یشپګو حالتونو کې علما او غیبت ته جایز ویل دي. یعنی شپګ حالتونه د سړي چې پای کې ته غیبت کول شي. یو هغه حالت کې کله چې انسان ډیر مظلوم دی او دا سره څوک ظلم کوي او دا مظلوم را فاسيږي بادشاه ته یا قاضي ته شکایت وکي چې دا پلانې او فلاني فلاني غلطي وکي دا ما سره فلاني فلاني ظلم کوي او دا ته تذکره وکي دا ظالم دا هغه ناکار خوونه تلاغي ذکر وکي بادشاه ته یا قاضي ته د دې وجنه چې تاسو سره ظلم کیږي نو دې صورت کې غیبت کول دا جایز دي. دویم کله چې یو علاقه کې ناروا کیږي یو سړی ناروا کوي او ستا په هغه باندې وس نشته چې ته دا هغه لره د نارواو نه بند کړي ته په علاقه کې یو مشر ته ووایه چې ته راځه ما سور سره ورشه او دا فلانې دا ناروا کوي منکر کوي او زما په وس نه راځي ته زما سره مرسته وکړه چې دلره د دې ناروا نه بند کړو او وی اړوتې نو په دې صورت کې غیبت کول دا جایز دي. دریم کله چې یو انسان د یو عالم نه فتوا غواړي د فتوی په شکل کې یو سړی چاله ورشي یو عالم له یو مفتي له چیرې دا فلانې فلانې دا فلانې نقصان پکې دي آیا دا به جایز وي؟ لکه دا ابو سفیان یو ښځه راغله نبی صلی الله علیه وسلم ته ویا رسول الله زما خاوند ډېر بخیل دی نو د هغه د اجازت نه بغیر زه د هغه مال په خپل ځان او خپلو بچو دپاره راخیستلی شم. نبی صلی الله علیه وسلم او دومره مال تې رخله څومره چې ستا او ستا د بچو دپاره کافي کیږي. نو دې زنانه د خپل خاوند یو قسمه هغه غیبت وکړو چې مثلا زما خاوند بخیل دی خو په دې نیټې وکړو یو قسمه فتوی غوښتله د نبی صلی الله علیه وسلم نه یو عالم له ته راشي یو مفتي له راشي او د فتوی غوښتلو په نیت باندې ته د یو چا تذکره وکړي د هغه بد صفت ذکر کړي. څلورم په دې نیت باندې غیبت ته وکړي چې خلک د هغه د شر نه ځان محفوظ کړي. یو سړی په علاقه کې بدمخه انسان دی او شری انسان دی او تی د دې وجنه ذکر وکړي چې د هغه د شر کې څوک مبتلا نشي. لکه دا محدثین وایي کنه دا فرانه پلانې روي چې دی دا دروغ ویلی دی دروغجن دی کذاب دی. نو مقصد د محدثینو غیبت نه دی، مقصد یې دا دی چې خلک د ده د روایتو نه یو قسمه ځان وساتي. یا څوک تا له راشي وایي چې زه د پلانې سره نکاح کوم نو دا نکاح به زما څنګه وي او ته ورته وایي چې دا نکاح د پلانې سره مه کوه ځکه که پلانې پلانې نقصان دی. فاطمه بنت قیس راغله نبی صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله معاویه او ابو جهم هغه ماته د نکاح پیغام رالیږلی دی نو زه د هغې سره نکاح کولی شم. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وویل وی هر چې معاویه دی دا خو ډېر غریب دی هېڅ مال یې نشته او هر چې ابو جهم دی نو دا خو ډېر زیات وهونکی دی زنانه ولره یعنی همسا د سټ نه نه کوځئ یعنی ډېر وهونکی دی نو ده سره ته نکاح مه کوه. نو په دې نیت باندې ته د هغه غیبت وکړي د دې لپاره چې دا سړی ته د شر نه محفوظ شي. پنځم حالت چې پای کې غیبت جایز دی یو سړی ښکاره ګناهونه کوي او ته د هغه ذکر وکړي په ښکاره باندې شراب څکي په ښکاره باندې بدعات کوي په ښکاره باندې د خلکو مالونه اخلي د هغه ذکر ته وکړي چېرګور دا پلانې داسې شرابي دی یا پلانې مثلا د خلکو مالونه لوټ کوي پلانې مفتدع دی. او شپږم چې پای کې غیبت کول جایز دی په دې طریقه باندې د چا د پیژنګلو دپاره ته د هغه یو صفت ذکر کې مثلا یو ته ووایې چې مثلا عبدالرحمن فلانی ځای ته تللی دی او خلکو ووایي چې یاره کوم عبدالرحمن ته یادې ته ووایې چې یاره هغه ګوډ عبدالرحمن یادوم. نو دا ګوډوالی دی په دې نیت ذکر نه کړو چې مثلا ته د هغه غیبت کې مقصد یې دا دی چې خلکو یې وپېژني. نو په دې نیت باندې یا فلانی ګوډ هغه ګوډ یا هغه ړوند نو په دې نیت باندې ته د هغه هغه بد هغه صفت ذکر کې نو دا یو قسمه په غیبت کې نه راځي. په دې حالتو کې غیبت کول دا جایز دي.